نور غشتو جديد افغانستان د کوروس خو بنس او زموش قانون ومني او عزت وکړ ورسره د افغانستان په پیاوړتیا کې په تقویه کې د افغانستان سره ملګری سي خپلې مرستې سم مصرف کړي د افغانستان د قوانینو سره سم مصرف کړي او د افغانستان د ادارې د لارې مصرف کړي ملي اردو مراورزي پولیس مراورزي او سمه یې راورزي دا بخور نمیر روزانه چې نه یې کوي دا نه منو دا د نن بخور نمیر روزانه نه منو زه جګ تیارې ځینې غواړم دی دا بمبیرک تیاره راکړي دا نه منو زه ټنګ ځینې غواړم دای پیک اپ راکی پیک اپ زه په خپل جاپان سره نیولی سم دا نه منم زه مقتدر اردو غواړم باشه زه مقتدر اردو غواړم تمانمند اردو غواړم زه داسې اردو غواړم چې د دې خاورې دفاع په خپله وکړي زه داسې افغانستان غواړم چې خپل حکومت د خپلو خلکو دفاع وکړي اجازه بده او د دوی سره اتحاد کوو د دنیا سره ملګرتیا کوو دا دنیا بیا ملګرتیا نه کېږي دلته یوازې سړی تر پښو لاندې لکه موږ چې تر پښو لاندې سولو یوازې سړی تر پښو لاندې لکه موږ چې تر پښو لاندې سولو شخص تنهاس وای چې خان یې په یاران یې او چې یار دې ښه یار یې سست یاری نه کوو که څوک زموږ سره یاري کوي نو د یاري ټینګه راسره وکړي.